شپږ پنځوسم نمبر مکتوب دی لېږلی د شیخ عبدالوهاب بخاري رحمه الله ته او د میر سید احمد رحمه الله یو سید دی د هغه شفارس یې ورته کړی. و پنځوسم نمبر مکتوب شیخ محمد یوسف رحمه الله ته لېږلی او هغې کې بیان د نصیحت دی. اته پنځوسم نمبر مکتوب دای سید محمود رحمه الله ته لېږلی دی. په دې مکتوب شریف کې دا خبره بیان کړې ده چې مشایخ د نقشبندی مبارکې د دوی ابتدایي سیر د عالم امر نه دی او په خلاف د مشایخو د نورو طرقو د هغوی ابتدایي سیر د عالم خلق نه دی. د نقشبندی مبارکې ابتدایي مرید دا دغه هغه مقام ته الله تعالی رسي چې د نورو طرقو انتها او د نقشبندی مبارک ابتدا دی کې سیر من الخالق دی او نورو کې سیر الی الخالق دی. نقشبندی مبارک کې اول الله الله دی اغیز نه برازي، نورو طرقو کې بیا نفی اثبات او استغفار وغیره دی. نو امام ربانی رحمه الله فرمای چې ابتدا د سیر د مشایخ د نقشبندی مبارکه دا د عالم امر نه ده په خلاف د سیر د نورو طرقو. نو ابتدا د نقشبندی د مرید مبارک دا انتها د نورو طرقو ده. او بیا فرمایلی دي چې نقشبندی مبارکه چې کومه طریقه ده دا اصل کې د صحابه کرامو ده. د صحابه کرامو په طریقه باندې مشایخ د نقشبندی مبارک روان دي. 950 نمبر مکتوب دی هم لېږلی د سید محمود رحمه الله په دې کې امام ربانی رحمه الله 15 خبرې کوي. یو خبره دا کوي چې انسان د پاره د 3 شیونو نه چاره نشته. 3 شیونه به دنیا کې خامخا کوي دې د پاره چې نجات ابدی ورته میسر شي. دویمه خبره دا کوي چې نجات بغیر د اتباع د اهل سنت والجماعت نه بل شي کې دا غي تصور نه کی. اتباع چې دا په اهل سنت والجماعت کې. دریم نمبر خبره دا کوي چې علم او عمل دا دواړه مستفاد دي د شریعت نه. علم بم د شریعت نه زده کې او عمل بم د شریعت نه زده کې. څلورمه خبره کوي چې اخلاص دا موقوف دی په سلوکو د طریقې د صوفي مبارک چې تصوف دی نه کړي او په دې سلسله کې نه داخل اخلاص درته نه نصیب کیږي. د اخلاص لپاره موقوف علیه دا سلوک د طریقې صوفیه دی. پنځمه خبره کوي چې اخلاص د عمل دا خاص اولیاء ته الله تعالی نصیب کوي په ټولو افعالو اعمالو حرکاتو سکناتو کې. د اولیاء او د بزرگانو په افعالو کې مخلاصي، په اعمالو کې وي، په حرکاتو کې وي، په سکناتو کې وي. نو د اولیاء او بزرگانو خبره خالص د الله د پاره، عمل خالص د الله د پاره، ناستا ولاړه او ملاستا خالص د الله جل جلاله د پاره. شپیتم نمبر مکتوب دائم سید محمود رحمه الله ته لېږلی دی. په دې کې امام ربانی رحمه الله د وسوسو د دفع بیان کړی. شیطان سړی نه پرېږدي، قسمه قسم وسوسې ورته اچوي. نو امام ربانی رحمه الله د هغې علاج بیان کړی دی. یو شپیتم نمبر مکتوب هم سید محمود رحمه الله ته لېږلی دی. په دې کې امام ربانی رحمه الله ترغیب د دې ورکړی چې تاسو صحبت کوئ د شیخ کامل او مکمل
او ځان ساتي د صحبت د شیخ ناقصنا کامل او مکمل وګور دنیا کې چې سړی ګوره مونږ او تاسو سبزی اخلو کنه ترکاری اخلو نه پختنه کو والا کرومیان خراب رانه کې دا شی خراب رانه کې دا رانه کې دا وړه در ناخلم کې خراب وګور بیا به راوړم وړي نو دین خود دې ټول شیونو نه ډیر اهم ترین دی بیا خاص کر د باطن اصلاح نو دې کې بس اړه ډیر زیاته خواري کوي استخاره به پکې کوي او د شریعت پر انا باندې با هغه شیخ ګوري چې دا د په شریعت برابر دی او کنه زموږ علما وایي که د یو ولی او بزرگ جانماز په هوا باندې پروتي او په هوا الوزي خو د مستحب و خلافي دی ولی او بزرگ نشي کېدل دا استدراج دی نو امام ربانی رحمه الله په دې بحث کوي چې تاسو به صحبت د شیخ کامل او مکمل کوئ ځان بساتئ د صحبت د شیخ ناقصنا بیا غي سره مو استعداد ټول ختميږي او مشکل سره مخامخ کیږي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين إله العالمين اسلام و دین منگتا محبوب کی پہ اسلام راتا عمل اسانا کی تیر شوی گناہون راتا معاف کی باقیم یو آنم دخل زان غافل مکی ملنگ سے مبارک تا صحت کامل و عاجل نصیب کی دا نعمت متاحیات پوری رات دائم و مستمر گرسی ملنگ سے مبارک نت رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم پوری سمرا مشایخ د سلوک او د طریقت دی ائمه د شریعت دی مجتهدین تابعین صحابه کرام د ټولو درجات عالی کی او کامل درجه ورته نصیب کی دا غوی نسبتونه په کامل وجه مونږ ته نصیب وګرځي دا دربار تر قیام د قیامت پورې د شریعت او د طریقت چینه وګرځي د دنیا سلور واړه اطراف تر نسیراب کی دې دربار سمره متعلقین دي حاضرین غایبین دنیا او د آخرت خوشحالی ورته نصیب کی خاص اولیاء په صفونو کې ودرې کوم چې وفات شوي دي قبرونه د جنت باغچه وګرځي ګناهونو باندې ورته د عفو قلم راکش کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله واصحابه اجمعین ملنگ سے مبارک کے نعت ہوئے